دا وخت مونږه د خیبر پختونخوا او د پاکستان یو نوموړی اداکار ریاض اختر سره یو په هسپتال کې دی. تاسو ته معلومه ده چې تقریبا د دوو درې هفتو نه راسې دی د ګردو په عرضه کې مبتلا دی او هسپتال کې پروت دی، د دې ډیلایسز روان دی. نو راځئ ګرانو مینهوالو چې دی سره خبرو کوو. ریاض اختر صاحب، السلام علیکم. السلام علیکم صاحب، څنګه حال دی؟ الحمدلله، ستاسو صحت خو د مخکې نه ښه پوره خخ کاریږي، ځکه چې مخکې موږ راغلي وو نو ستاسو ډېر زیات بد حال باندې وی. اوس شکر دی الحمدلله، ډاکټرانو سره زموږ خبرو شوې، نو هغې وویل چې ښه پوره د دې ریکوري شوې ده. تاسو د خپلو مینهوالو ته څه ویل غواړئ؟ اسد صاحب، زه د دې خپلو مینهوالو د مینې د خلوص ما سره هیڅ قسمه الفاظ نشته چې زه د دې شکریا ادا کړم د دې خپلو دوستانو، د دې خپلو مشرانو، د دې کشرانو، د دې خویندو، د دې میندو. زه درته په ایمانداری وایم چې که زه د دې ملک بادشاه وم نو دومره دعا به ماته چا نه وکړي چې څومره دعا ماته زما دې د پښتونخوا مینهوالو کړې ده. دا نن چې زه دومره ریکور شوم نو زما خیال دی ټیک شو، مډیسن هم دی کې کمال کوي، کم کمال چې دعا دې کرا دوا او دعا دواړه پکار دي. پښتونخوا د خپلو عظیم پښتونخوا بوت چې زه د هغې د خلکو احسان په جود خو پرېږده چې په مرګ هم نشم هېرو، چې د دې په ما کم احسان دی. اوس شکر الحمدلله دی، خدای لاکھ لاکھ شکر دی، کافی حد پورې خدای ریکور کړی. چې زه ریکور شو نو زه روغ نشم ویلی، او دا پروسیس دی. نو دا بهرحال هغې کې دا روان یو، دعا راته کوئ چې الله راباندې رحم کی سره ستاسو سره تمام مرینو انسان، ځکه چې په بیماری کې هندو مسلمان انسان.